chemistry. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नए वीडियो लेक्चर के हम बहस को पोटाशियम डाइक्रोमेट द पोटाशियम डाइक्रोमेट फार्मूला द K2Cr2O7 is an oxidizing agent in titration। यानी पोटाशियम डाइक्रोमेट दा मंगा पर टाइट्रेशन की ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इस्तेमाल हो। टाइट्रेशन से तवेले की दा डिफाइन को टाइट्रेशन Titration is a laboratory method. Da zaman sara yo laboratory method de yo laboratory technique de yo process de used to determine the concentration of unknown solution by the known solution. zaman sara titration da yo laboratory technique de work de method ne چې په دې کې به موږ دوه سولوشن راخلو. یو سولوشن به هغه سولوشن وي چې د کوم سولوشن زموږ سره کنسنټریشن نون وي او چې د کوم سولوشن کنسنټریشن نون هغه به زموږ سره پوټاشیم ډایکرومیټ وي، یعنی د پوټاشیم ډایکرومیټ سولوشن به کنسنټریشن نون وي. او موږ به په یو بل سولوشن معلومو چې هغه سولوشن به کنسنټریشن انون وي، به د نون سولوشن به موږ انون سولوشن معلومو، د دې کنسنټریشن به په معلومو. دته به موږ څه وایو؟ دته موږ ټایټریشن وایو. که خیال هم چېرته کړی وي موږ چې کله ماشومانو نو اکثر به همداسې چل کوو چې کله به هم کرکټ کوو نو بال به هم چې کله ووهو نو زموږ سره به داسې چلو شو بال به غایب شو یا به ورک شو به چېرته. چې کله به بال ورک شو نو موږ به هغه بال کتو نو له هغې کتل به ډېر زیات ګران وو. نو څه چل به موږ کوو؟ موږ به یا کاڼې راواغوستو یا به بل څیز راواغوستو چې په کوم ځای باندې به بال ته ووهم هغه طرف ته به هم هغه څیز ترو کړو، هغه څیز به هم هغه طرف ته گزار کو. نو بیا موږ څه چل کو؟ هغې ته به هم کتل چې دا کم کاڼې دی یا پر ایگزامپل بال دی یا بل څیز دی چې په کم سایډ باندې تللی موږ ورته ګورو چې آیا دا به په کم ځای باندې راغورځېږي. نو څه چل به هم کوو؟ هغه بال به هم چې یا کمر به هم داسې ګزار کو بیا به هم هغه بل بال پې څه کوو؟ معلوموو. دغه شان ټایټریشن هم دی چې په انون چې د چا کنسنټریشن انون نو دا موږ په نون باندې څه کوو؟ معلوموو. دې پروسس ته دې میتډ ته به موږ څه وایو؟ ټایټریشن وایو. په دې ټایټریشن کې دوه سولوشن یوز شو. د هغه کنسنټریشن یو زموږ سره هغه سولوشن چې د کم کنسنټریشن نو هغې ته موږ سټینډرډ سولوشن هم وایو او یا ورته ویلی کېږي ټایټرینټ. څه ورته ویلی کېږي؟ ټایټرینټ. په اخر کې څه دی؟ په اخر کې ټي دی یا څه دی؟ په اخر کې څه راغلی دی؟ ټي راغلی دی. ٹھیک شو؟ بل زموږ سره انون سولوشن دی یا هغه سولوشن دی چې د کم سولوشن زموږ سره کنسنټریشن انون دی هغې ته ویلی کېږي ټایټرینټ. په اخر کې ډي راغلی او یا ورته ویلی کېږي انالایډ یا ورته څه ویلی کېږي؟ انالایډ. دا انالایډ یا ټایټرینټ انون چې کوم کنسنټریشن دی هغه زموږ سره سره هغه هغې ته ویلی کېږي. بل امپورټنټ خبره موږ ته به څنګه پته لګي چې آیا زموږ سره ټایټریشن وشو که ونه شو؟ کلر به څه کېږي؟ کلر به په دې کې چینج کېږي. دا خبره یاد ساتئ. لکه فار ایگزامپل K2Cr2O7 دا ما راوغوستو او دا ما بیکر ته ور واچوم او د دې کلر زموږ سره سره اورینج کلر دی او دا زموږ سره نون سولوشن دی. ټیک شو؟ بیا زموږ سره یو بل سولوشن دی چې د هغې کنسنټریشن انون دی هغه زموږ سره دی Fe+2. د دې سولوشن دی خو د دې کنسنټریشن زموږ سره سره انون دی او د دې نون دی. چې د چا کنسنټریشن نون وي هغې ته ویلی کېږي ټایټرینټ ورته ویلی کېږي. څه ورته ویلی کېږي؟ ټایټرینټ. څه ټایټرینټ. او چې د چا انون وي هغې ته انالایټ ویلی کېږي. څه ویلی کېږي؟ انالایټ ویلی کېږي او یا ورته ویلی کېږي ټایټرینټ ورته ویلی کېږي. څه ورته ویلی کېږي؟ ټایټرینټ. یعنی د دې سولوشن په ذریعه باندې به موږ د دې سولوشن کنسنټریشن څه کوو؟ کنسنټریشن معلوموو. دا خبره یاد ساتئ. مقصد دلته دا دی چې پوټاشیم ډایکرومیټ چې کوم دی دا به اکسیډایزینګ ایجنټ کار ورکوي. مقصد دا دی چې د دې به په دې کې چې دننه دا کوم کرومیم دی د کرومیم اکسیډیشن سټیټ اگین پلس څه دا به ریډیوس کېږي. څه ته به ریډیوس کېږي؟ +3 ته به ځي. دا زموږ سره اورینج کلر دی. د اورینج کلر نه به څه جوړېږي؟ ګرین کلر جوړېږي. څه کلر به جوړېږي؟ ګرین کلر جوړېږي. دا خبره یاد ساتئ. راشئ دې سایډ ته زموږ سره موږ څه K2Cr2O7 موږ یعنی پوټاشیم ډایکرومیټ موږ څه کړی دی؟ سولوشن جوړ کړی اورینج کلر کې دی. دا چې کوم آین دی دا زموږ سره ډایکرومیټ آین دی. ٹھیک شو؟ د دې ډایکرومیټ آین چې کوم دی د دې به موږ څه کوو؟ د دې به موږ ریډکشن کوو. څه به کوو؟ ریډکشن کوو. ولې ریډکشن کوو؟ چې دا موږ یوز کوو ایز ان اکسیډایزینګ ایجنټ. نو څه چل به کېږي؟ ریډکشن موږ څه ته وایو؟ ریډکشن موږ وایو گین اف الکترون ته. څه ته موږ وایو؟ گین اف الکترون ته. یعنی دې ته به موږ څه کوو؟ الکترون ایډ کوو. څه به کوو؟ الکترون ایډ کوو. څنګه به الکترون ایډ کوو؟ زموږ سره Cr2O7 - 2 دا زموږ سره سره کرومیټ ډایکرومیټ آین دی. څه نه؟ ډایکرومیټ ځان پوه کوئ آین دی. څه نه؟ ډایکرومیټ آین دی. ٹھیک شو؟
دې ته موږ 8 کو څه به ورته 8 کو دې ته موږ 8 کو الکترون به ورته 8 کو الکترون به ورته څه کو 8 کو موږ خو دا خبره کړې ده چې کرومیوم به د +6 اکسیډیشن سټیټ نه ځي څه نه +3 اکسیډیشن سټیټ ٹھیک شو ها وګورئ نو ما سو الکترون چې +6 ته ځي نو کرومیوم سو الکترون ګین کو کرومیوم چې کله د +6 نه +3 ته ځي دی 3 الکترون څه کړو ګین کړو ګین اف الکترون ته موږ څه وایو ریډکشن وایو څه ورته موږ وایو ریډکشن وایو نو د کرومیوم به ریډکشن کیږي او د آیرن به اکسیډیشن کیږي څه کیږي آیرن به اکسیډیشن کیږي وردا خبره یا ساتي دا خو لیبارټری ټیکنیک ته په دې کې به بیوریټ یوز کیږي په دې کې به کونیکل فلاسک یوز کیږي او زموږ سره دغه خبرې به پکې یوز کیږي زموږ سره چې کوم بیوریټ دی نو بیوریټ کې به موږ نون سولوشن یا سټینډرډ سولوشن اخلو چې کوم کونیکل پلاس دی په هغې کې به ان نون سولوشن اخلو دغه ډېرې خبرې پکې دي خو صرف لږ یاد ساتئ چې دا بوک کوم دی دا بوک به موږ فالو کوو ټیک شو خو دغه ټیکنیک دی زموږ سره لیبارټري ټیکنیک دی په لیبارټري ټیکنیک کې پروسس به بیا په دغه طریقه باندې کیږي ښه نو زه به څه چل وکړم زه به داسې چل وکړم چې یو کرومیوم چې کوم دی هغه 3 الکترون ایکسپټ کړي کرومیوم +3 ته ځي دلته زموږ سره کرومیوم که فرض که موږ وګورو په دې کې زموږ سره کرومیوم 2 دي نو یو کرومیوم 3 الکترون ایکسپټ کوي 2 کرومیوم به 6 الکترون ایکسپټ کړي نو دلته ما ځکه 6 الکترون لیکلي دي نو کرومیوم به زموږ سره څه فار ایگزامپل زموږ سره کرومیوم دی دا کرومیوم چې کوم دی په +6 فارم کې دی 2 دي نو دا به 100 الکترون ایکسپټ کوي 6 الکترون ایکسپټ کوي او کرومیوم به +6 نه څه ته ځي +3 ته ځي خیال هم دی ها یو آیرن چې کوم دی دا به یو الکترون ریلیز کوي نو 6 آیرن چې کوم دی دا به 100 الکترون ریلیز کوي 6 آیرن به 6 الکترون ریلیز کوي الکترون ریلیز او الکترون گین به دواړه سوي دواړه به یو شان وي دا خبره یاد ساتئ اوس چې کوم سیزونه په ریاکشن کې په لیفټ سایډ وي هغه په لیفټ سایډ ولیکئ او کوم چې په رائټ سایډ وي هغه په رائټ سایډ ولیکئ ها په لیفټ سایډ باندې Cr2O7 دی بل زموږ سره څه 14 مول هایدروجن آین دی Fe سوري 6 دی کنه مخ دلته ویلو چې دا یو آیرن یو الکترون ریلیز کوي شپږ ریلیز کوي ولي الته یو کرومیوم 3 الکترون ایکسپټ کوي 2 دي نو 2 شپږ دغه کی نو ریلیز او گین به یو شان دی ما ځکه دا خبره وکړه 6 آیرن بسوي دا به زمون سره 6 الکترون ریلیز کوي ټیک شو ها دا به زمون سره سوي دا به زمون سره 6 الکترون ریلیز کوي دا خبره یاد ساتئ ټیک شو او د دې سره سره الکترون بسګي 6 ریلیز کېده د سیټ موږ 6 الکترون ولیکو ځکه چې په یو ځای کې الکترون گین کیږي په بل ځای کې الکترون څه کې دغه کیږي نو دلته وګورئ چې دا الکترون ریلیز او الکترون گین او الکترون ریلیز دواړه به موږ څه کوو دواړه به کینسل اوټ کو نو زموږ سره په دې سایډ باندې یو دا پاتې شو بل دا پاتې شو بل دا پاتې شو کلیر ها په دې ځای کې زموږ سره دا پاتې شو کنه ها او د دې سره سره زموږ سره بل څه پاتې شو په هغه سایډ باندې زموږ سره 2 کرومیوم پاتې شو ٹھیک شو کرومیوم زموږ سره سره د اکسیډیشن سټیټ +3 دی بل زموږ سره څه پاتې شو 7 مول H2O پاتې شو 7 مول H2O پاتې شو ما خو تاسو سره H2O طریقه خو دا چې 7 مول H2O څنګه پاتې شو دلته 7 اکسیجن دی نو د یو اکسیجن لپاره یو مول واټر د 7 اکسیجن لپاره 7 مول واټر وشو ها دا زموږ سره آیرن پاتې شو کنه نو دا آیرن به زموږ سره کم شکل ته ځي +3 شکل ته ځي نو دا زموږ سره سو دي 6 دي نو دا به هم زموږ سره 6 شي څه به شي 6 به شي څه به شي نو 6 Fe به څه ته لاړ شي +3 فارم ته لاړ شي دلته زموږ سره آیرن په +2 فارم کې دا +3 ته لاړ شي نو اوس وګورئ دلته د دې کلر زموږ سره اورنج دی د دې کلر به زموږ سره څه وي د دې کلر به زموږ سره ګرین وي نو چې کله کلر کې چینج راغی د دې خبرې مقصد دا دی چې دا زموږ سره اینډینګ پوینټ دی بس په دې ځای باندې به خبره زموږ سره څه کېږي ختمېږي نو دا یاد ساتئ چې دا زموږ سره لیکچر کم لیکچر پوټاشیم ډای کرومیټ دا موږ یوز کوو ایز ا اکسیډایزینګ ایجنټ ان ټایټریشن کې